درنو لیدونکو السلام علیکم. د امر الله سالی ورارو وای طالبانو زماتر روح الله سالی اعدام کړ. د امر الله سالی د ورور روح الله سالی د اعدام خبر هغه یو ورارو د رویټرز خبری اژانس ته کړی دی. طالبانو ادعا کړی چې روح الله سالی په پنشیر کې د جګړې پر مهال وژل شوی دی. په داسې حال کې چې د خبریالانو او ښځو پر وړاندې د طالبانو ته قهرجن چلند انځورونه په رسنیو کې تاوده بحثونه راپورته کړي، د رویټرز خبری اژانس د روح الله سالی د اعدام خبر ورکړی دی. روح الله عزیزی سالی یو له هغو کسانو څخه و چې د افغانستان د مقاومت ملي جبهې په چوکاټ کې له طالبانو سره په جګړه کې و. د رویټرز خبری اژانس د جمعې په ورځ د یو رپورټ په خپرولو سره د روح الله سالی د وراره عبدالله سالی پر سرګندونو تمرکز کړی دی. نوموړي رویټرز ته په یو لیکلي پیغام کې د طالبانو په وسیله د خپل تره یا کاکا د وژل کېدو خبر ورکړی دی. د امرالله سالی ورور روح الله سالی د طالبانو د اپوزیسیون له ډلې څخه یو مهم کس بلل کېده. د افغانستان د پخواني ولسمشر محمد اشرف غنی لومړی مرستیال امرالله سالی وروسته له هغې چې کابل د طالبانو لخوا ونیول شو د مقاومت ملي جبهې سره یوځای شو. امرالله سالی مخکې تر هغه چې د ولسمشر د لومړي مرستیال په حیث دنده ترسره کوله. عبدالله سالی رویټرز ته په خپل لیکلي پیغام کې ویلي دي هغوی روح الله سالی پرون وواژه او ویې ویل چې جسد هم خاورو ته د سپارلو په خاطر دوی ته نه سپاري. موږ ته یې ویلي دي چې د هغه جسد باید پاتې شي سو ورژېږي. د رویټرز خبری اژانس د خپل ریپورټ په دوام د روح الله سالی د وژل کېدو د علت په اړه د طالبانو ادعا ته اشاره کړې ده. د طالبانو د اطلاع رسونې د اردو ژبې څانګې الاماره لیکلي دي دا ریپورټونو په حواله روح الله سالی له طالبانو سره په پنشیر کې د مقاومت جبهې د پرښتو کې جریان کې وژل شوی دی. رویټرز خبری اژانس د خپل ریپورټ په پای کې د افغانستان له خلکو څخه د مقاومت ملي جبهې د مشر احمد مسعود غوښتنې ته هم اشاره کړې ده. احمد مسعود د افغانستان له ولس څخه غوښتي چې د طالبانو لخوا د پنشیر ولایت نیول کېدو سربیره دي د دغې ډلې په وړاندې خپل مقاومت ته دوام ورکړي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به متعرفه لیدلی وي. کومه دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.